دوستانو سلامونه، وخت مو په خیر، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. نن جمعه راغلی یو مشهد ته. مشهد د ایران د اسلامي جمهوریت یو ښار دی چې دلته په مشهد کې د حضرت امام رضا علیه السلام زیارت دی او همدارنګه د امام رضا علیه السلام زیارت ته د نړۍ له بیلابیلو هیوادونو څخه مسلمانان او زائرین راځي، د حضرت امام رضا علیه السلام زیارت کوي. نو حضرت امام رضا علیه السلام د اهل بیتو له ډلې او همدارنګه د حضرت رسول صلی الله علیه و آله وسلم د کورنۍ څخه دی. ای صفای قلب بزارم هر چه دارم از تو دارم تا قیامت ای رضا جان سبز خاکت در ندارم منم خاک درت غلام و نوکرت مرا از در مرا به زهرا مادرت رضا جانم رضا جانم رضا رضا جانم رضا رضا ای شنید درد دلای مرا، ای شنید با صبوری درد دلای مرا، بازم ای مهربان من با تو صحبت می کنم در حضور حضرت خورشید جای ذره نیست. از حضور خود در این درگاه حیرت می کنم امام رضا خط نزن اسم مرا با هر خطا پشت خطا، من دل هر جای خود را نصیحت می کنم یک سلامم را اگر پاسخ بگویی می روم لذتش را با تمام شب قسمت می کنم. تو زندگی مروم خورده گره کارم غم ندارم تا که امام رضا دارم رضا